السلام علیکم زمونږ چې نننی کوم لیکچر دی هغه دی پریفکسز خو که تاسو زوړ لیکچر نه کتلې ساینټیفیک نوټیشن نو په دې باندې پوهیږئ خاص یو په سر د پاس یې پوهیږئ به پینه نو تاسو څه وکړئ اول پریویس لیکچر وګورئ ساینټیفیک نوټیشن نو بیا بدل تراشي ځکه چې زه بار بار سټانډرډ فارم د ساینټیفیک نوټیشن زه استعمالوم مونږ ته پته ده چې په دنیا کې زموږ سره په دنیا کې په دې فزیکس کې مونږ غټ غټ شیزونه هم وایو واړه شیزونه هم وایو د مایکرو نه واخله تر د میکرو پورې نو رینج ډېر غټ دی ځینې انسي ډېرې زیاتې وړې دي او ځینې ډېرې زیاتې غټې دي او هغه وړې او ډېرې زیاتې غټې انسي موږ راواخلو او د 10 په پاور کې ولیکو نو هغې ته څه وایي سټانډرډ فارم یا ساینټیفیک نوټیشن او هغه موږ داسې لیکو منټیسا ضرب 10 raised to the power exponent که چاته دا ښکاري چې دا څه شی دی نو پریویس لیکچر وګورئ بیا په دې پوهیږئ ښه اوس راځو چې دا پریفکسز پکې څه ته وایي نو موږ داسې چل وکړو چې زموږ سره یوه انسه ده دې خوا وګورئ دومره کیلوګرام دی یو باډي ده او ماس یې دومره کیلوګرام دی ښه غټه درنه باډي ده مونږ دا راولیکو دا ډېره زیاته غټه انسه ده نو دا مونږ اول په څه کې ولیکو په سټانډرډ فارم کې ولیکو مطلب په ساینټیفیک نوټیشن کې ولیکو څنګه به لیکو طریقه مې ته ټوټل ایکسپلین کړل د ډیسیمل پوینټ به راوالو د دې ځای نه او د اولنۍ انسې نه بعد به پوټ کو په دې ځای کې به پوټ کو کاونټ کوو به ګورئ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 ضرب 10 raised to the power 9 پلس 9 مې ځکه ولیکو چې د رایټ نه مې لیفټ ته راوړه ټیک شو دومره کیلوګرام شو ٹھیک شو کنه بل طرف ته زموږ سره یو وړوکی دا مې دا ساینټیفیک نوټیشن صرف ولیکو سټانډرډ فارم مې ولیکو پریفکس ته رانیوتلي بل طرف ته زموږ سره یو ماس دی او ډېر زیات وړوکی دی دومره دی 0.1 2 3 4 5 6 7 8 دومره کیلوګرام یو شیز دی دومره وړوکی ماس دی دا به موږ په سټانډرډ فارم کې ولیکو ډیسیمل پوینټ به راواخلو د اولني انسۍ نه بعد به پوټ کو نو 1 ضرب 10 کې طاقت 9 خو دا فعل ما ډیسیمل پوینټ د لیفټ سایډ نه رایټ ته ویوړ نو زموږ سره به پاور څه شي ایکسپوننټ نیګیټیو بشي ما دواړه انسۍ په سټانډرډ فارم کې ولیکلي اوس پریفکسز څه ته وایي کله چې موږ په دې سټانډرډ فارم کې دا انسه ولیکو نو د دې 9 چې کوم د دې 10 چې کوم پاور دی دا یوې د دې 10 پاور دې له به اوس موږ یو خاص نوم ورکوو او دغه خاص نوم ورکولو عمل ته موږ وایو پریفکسز څه ورته وایي پریفکسز ورته وایي ټیک شو یو خاص نوم به ورکو د 10 پاور لا او د دې 10 کې طاقت 9 چې کوم ویلیو ده د 10 کې طاقت 9 چې کوم نوم دی جمع 9 دې ته مونږ وایو ګیګا څه ورته وایي ګیګا دلته به تاسو اوس نه وایئ چې ګیګا کیلوګرام دوی کوم وخت کیسه به وروسته کوو صرف نوم یاد کړئ د دې 10 پاور لا نوم ورکولو ته مونږ وایو پریفکسز او د 10 کې پاور 9 نوم دی ګیګا او د دې 10 کې پاور ماینس 9 نوم دی نینو نو چې دا نومونه ول موږ کله ورکو نو دې نومونو ته موږ وایو پریفکسز دلته چې ما را کوم اگزامپل لیکلی دی تاسو تاسو چې ګیګا کیلوګرام نه ګیګا او کیلو دواړه پریفکسز دي دواړه بس نه وایو هغه ته زه ایکسپلین کوم خو صرف دومره ځان پوهېږئ چې کله موږ انسان د 10 په پاور کې ولیکله نو د 10 پاور نه به موږ ورکو یو خاص نوم او د خاص نوم ورکولو عمل ته موږ وایو پریفکسز اگزامپل در کومه ایگزیکټ اگزامپل باندې ځان پوه کړئ اول لیکو ډیفینیشن موږ داسې لیکو چې وین دا د ساینټیفیک نوټیشن پوره ډیفینیشن دی صرف یو خبره پکې موږ ایکسټرا ایډ کوو وین are too big or too small number is written in the power of 10 form او power of 10 form ته موږ څه وایو scientific notation and a specific یا special name is given to the power of 10 is known as prefixes to the power of 10
چې کله مونږه یو ډیره زیاته غټه انسا یا ډیره زیاته وړه انسا د 10 په پاور کې ولیکو او د دې 10 پاور لا یو سپیشل نیم ورکو دی عمل ته وایي prefixes to the power of 10. اگزامپل ته ګورئ تاسو راځئ د سهار نه سکول ته او یو کس وایي زه یاره 1000 میټر فاصله روزانه کور کوم د یو ساید نه څومره میټر 1000 میټر فاصله کور کوم دا 1000 به موږ اول راواخلو او په سټانډرډ فارم کې به ولیکو د دې ځینم دا ډیسیمل پوینټ چې کله نه په لاس کې وي بار بار دا خبر کوم 1 درجه 2 درجه 3 درجه مې راوړه 1 ضرب 10 کې طاقت 3 میټر پاور مې ولې پازیټیو ولیکو د رائټ نه مې لیفټ ډیسیمل پوینټ ولې ځکه د دې 10 کې طاقت 3 خپل سپیشل نیم دی او هغه ته وایي کیلو 1 کیلو میټر مطلب دا 1000 میټر فاصله چې کور کوي دې کس ته وایي تاسو کې 1 کیلومتر فاصله کور کوي نو 1000 میټر ته موږ کوایو 1 کیلومتر دا کیلو چې کوم دی دا شری پریفکس دی څه شری پریفکس دی د 10 د پاور 3 سپیشل نوم دی او دې ته وایي پریفکس څه ته وایي پریفکس خو یا موږ یو بل شی واغستو او دا غي لینث ډیر زیات وړو کې 0.001 میټر ځان پوهه په خبره اوس دا ول زه په ساينټیفیک نوټیشن کې لیکم 1 درجه 2 درجه 3 درجه مې ویوړه اشاریه کم سیټ ته مې ویوړه هاي سیټ ته مې ویوړه نو پاور به زم سره ته شي -3 او د دې 10 کې پاور -3 یو سپیشل نوم دی او هغه سپیشل نوم ته وایي ملي نو مونږ وایو سمبل دی ام نو مونږ وایو 1 ملي میټر فاصله د کس کا ورکړه یا 1 ملي میټر لینث دی د دې شیز نو دا ملي چې کوم دی کنه دا پریفکس دی ملي څه شری یو خو ګره یونټ دی میټر هغه بیل دی دا ملي چې کوم دی نو دا زم سره پریفکس دی ٹھیک شو دا زم سره سری پریفکسز دي چې کله مونږ یو ډیره زیاته غټه انسا یو ډیره زیاته وړه انسا د 10 په پاور کې ولیکو او د لور کو یو پراپر یا یو خاص نوم د 10 پاور له خاص نوم ورکو دی عمل ته وایي prefixes to the power of 10 او کوم چې زمو سره اهمي prefixes دي نو دا به تاسو خامخا یادوي یو د 10 کې پاور 3 او دې ته وایي کیلو یو د 10 کې